واغوس ابنن سبو دغه دا پروگرام د مو کو یقینا دا ګارانټي د وو ګانټو کې به پورا دنیا کې خلکو اکسی کنه سوشل میډیا ډېر تیزه سره پھیلاو شوې ده. خو د سوشل میډیا ای اسلامی معاشره کې یو شریعت شری نقطه نگاه حوالے سے اغوس ابتد سے سوشل میڈیا شری نقطه نگاه کنسپٹ نے اور سوشل میڈیا یوز اس تنگ پکار دیں دی حوالے سے اغوس ابتد سے لگ ماتا ہوئے جی دا سوال ډیر مهم دی کنه اوس نن اصل یو د وسو کول مخکې کته سترګې وغړوي ټي وي نه و لیپ ټاپ نه و نیٹ نه و موبایل نه و پرنٹ میډیا دا شي نه و سوشل میډیا وغیرہ یو کې اخبار موجود و ځنډنې زمانه کې چې ته یو ستار ریډو بیا بیا ټولو تر ټولو ادل بیا غایان و هغه نه مخکې یو داړه وا څه خبره ځنه ځوانو داړه پیژندې نه پیژندې ابھی لگوالا سبھی رونا کال بے بدا ٹو لال ترجمہ کی دل جامع بوی یوس پنگی رہ بکی نسو کیسے بھی کوالی کہنے بھی بے نوالی ٹول بو تنو سو غیک بیو دا شینا و آغا حجرے بوی ستر دا سرخونی بھی غوڑی دلی بھی مڑے بوی اس کا آغا شینا وقت سے آغا پا جائے امو موشیق تا موبائل ارنو تلو سوشل میڈیا دے او ٹول جائے بوندی قبضہ وکا بازار نیا قبضہ وکا کلی نیا قبضہ وکا خونی نیا قبضہ وکا بیٹک نیا قبضہ شوا پلور نیا قبضہ وکا مور نیا ٹور باندی قابض دے ایوان دا جماعت نیا قبضہ وکا المنزر ٹیم کی با موبائل وی واشروم و باتھروم باندیا قبضہ دے آل تا بعد زنا وقت کی تنو سے موبائل ٹنگی کی بارحال اور شی کی وقت سے دی شی جان و خیالو چا زشتایم اسلامی نکتے نگاہ سر ایدی چا حیثیت دے کسا ایمو مذہب دیر اوپن مذہب دے اصول سارا زندگی کئی معاشرے نبز کسی اگر سارا زندگی کئی امام صادق علیہ السلام دمونو امام رضا علیہ السلام امام علی علیہ السلام بی بی زینب بی بی زہرہ السلام علیہ السلام داشت پیوریز دے بی بی زہرہ دی زکای دو نکتے سب تو آئیم ایس کلب زدہ خبر جرات سا نو کم سا مثلا زخم خدا وائن سا امو اسلام یا امو امامان اگا ٹی وی باندی اگا ویسیار باندی اگا فیلم باندی اگا ڈرامی باندی اگا سوشل میڈیا باندی مانا لگی سا نبی کاری نا داشت نت اس مثلا ریڈیو دے مشتاید سوال شاید سا ریڈیو خستا شم نشم خستا یا خرسوا شم نشم خرسوا اگا ایسا تی خرسوا شی وز دو بیل خبره ده چوک چخیل تا فیده و نوچه دغسی مکور نشته ده چه ریدو که مثلا خبرو ناشته اگه که دینی پروگرامو ناشته ده اگه که گانه بجا ناشته ده مشترک شده خو که یو دس شایی چه اگه که یو شایی بل نوی من صرف گناه والا شایده اوکی مثلا یو بطل تا خرسایی اگه بطل که صرف شراب ده نو دا معلوم خبر سه حرام ده سوشل میڈیا نن سبا زب یو صدا مثال دیر کن دسته دل که دوبه کس دوبه یو دسته اوپن ماحول ده آغا سڑے پکر دے دوبے ماحول کی وگر جی کی چاکہ زون بندے کنٹرول حاصل بھی آغا ستر گو نہیں کنٹرول بھی آغا پا غیگو کنٹرول بھی آغا پا جمع کنٹرول بھی موبائل نیٹ واتس اپ فیس بوک دا وہ شہن استعمال والے دا پارا یوٹیوب دے دا وہ شہن استعمال والے دا پارا کسا خصو شوکا ایدی استعمال والے دا سی دی لکا لوس کے سکوارات آوڑے مثلا تو لوس کس کرات کا سیزول کہ دس طریقے سے چاہیے وہ یو پنجو منٹ پار یو جیتے وڑے نہ بت ډیر محفوظ طریقے سے وڑے یعنی غدا سے تو لوس نہ ونه غرزی گلتا اثر آیا دے گرم آ دے دا یو گرم شاید ہے خصوصا اگر کسن سے میچور نہ دی رسیدلی نہ دی اسلام سارا پخ نہ دی شوی تازہ ځوانون دی بچی دی کوشش وکي اغه دی ش نمخ کے کلام کتاب سره لوس کی وی 24 گھنٹے دی سره پکوره مزه تعلق نہ وی که زیاد تعلق مدی سر شو دا یا اتینشن ها بایس جوڑی گی سا دار داونا جوڑی گی ستر کو نزیر ها مسالا ده طولو نگوڑ نقصانی بیدا ده چه زکا شیری مو دا پارا دا شای اصل شو بنیاد شو یعنی زب صدا الفوس کتن سو مکای وسا پوش شو که موبایل سوشیل میڈیا مو دا پارا مذاب شو هر شای من داده مرده خروما دا موسیخه ده چوی چکو ما وشروم و بطروم و جماعت و متمخانه نو دا بیا لگ مشکل جوڑے وی غوڑ مشکل ہے چی تو والمنزم آنس کیا دارو کاؤٹ شو زیو دا سوالا کاؤں آسے اس موتا زین تاروغ لالو زنو آخی تو تا پاتا چا زون ٹیم دے ما کاؤشو تا فون کہ تو دیر ضروری کور بیا کانا یو 15-20 منٹ بعد فون وکا وی دی اگا با وزو کئی اگا با وشروم و بطروم کی وی اگا با المنزم کی وی
دا غیو عجیبه د سیب کیل شروع شوالو شپې 12 بجې ځنه کسون متګیلا کی چې غوسه 12 1 بجې بعد ته فون کوي ٹھیک دی هغه بو مجبره بیل خبره ده ځنه کی انده سی فون کی سوچ وکړه سره مسله تا کو خو دورا ضرور نه دی چې کله دورا نه دی ضروری زه کا سویل خوب نه به درکو مثلا بغیر د څه ټایم نه مثلا زړه د تانګ شي چې 14 دروازه ته کوي په 12 سی بجې څه پوي سي خوب نه موبایل اندر شي دروازه ته کول دی بغیر د ټایم لہٰذا سوشل میڈیا دا نہ شونے سے دا حرام دے اسلامی نقطۂ حرام ٹکے نہ شد استعمال استعمال کا خو وصولی ٹول مد نظر وسطہ بیا کا دا کور گوڑے سے چلاویا کرنا لائسنس ویلو تو ضروری دے ویلے وہ سڑک بوندے بس یا گا کو وصولی دی ٹریفک قوانین دی اب ٹول مد نظر ستے اب از دکاوے یا گا مختلف شی نہ بس دکائے تھا سوشل میڈیا ټول وصول په کور مدا چې مغه سره زمخ کې روان شو زیات کوشش دا وکړي کسه سوشل میډیا ځوانانو ته ډیر سوال کوم تاسو یو څه یورپ کا نیست نبوت شوی ده کنه یورپ دا ما کسې د کوم شیشې کا سوې دا غا پړاکو کې کسې دا نشته نه نغه معاشري کې هیڅ نشته دی خاتم شوی دی د زنه هم علامه اقبال یې ده د زنه هم 25 یورپ سکالرز یې ای معاشرہ دے ظاہر کی باطن کیا معاشرہ نہ دے خاندان اگر کی ختم شوے دے متلاشی شوے دے ٹوٹ گیا ہے نہ مور ٹکے ہو کشتہ نہ خور ٹکے ہو کشتہ نہ پلور نہ وریر نہ خورز فیملی والا اگر کی شائع ختم شوے دے اگر واوا جا ٹکری غرز والا بے حجابی آیشی فہشی کلو شوی دے چوک چوسے کوری نشتا دے ہیومن رائٹس نہ مذہب دینی جوڑ کرے دے کئی موت و ہین وشی بیا زه اسمون په ځمکه غورځوم کشیر پیغمبر توهین وشي خدای توهین وشي به مې صدا ازادي دي ازادي بیان دی دا روشن خیالی دی روشن فکر دی دا بیا دا غو ټکو سره مونږ ځون خوشلو لازم سوشل میډیا کوشش دا وکړ استعمالوالی نه مخ کې پکور دی دوره تکړاوي دوره تکا د کیوي چې تخ پاو کې خو یې نشي خاټو کې څه کې نه پکور دی مضبوط شاید سره وي چاو کې لوټ شي غرت اچھا خیجی پکور دے وسائل دا سراوی یعنی سوشل میڈیا تا سے اسلامی وسائل اسلامی وصول کل مدی نظر کا جانا واقعی دیر افسوس دے یو جوان شے کی فیس بک بندی یو گندہ تصویر شیئر کئی گندہ ویڈیو شیئر کئی خبر ہی سیدھی گناہ صورت ہے صرف تصویر سرا گنہگار نشوی سورا لاکھ افرادی سے کسی آٹول گناہ تو آئی تو کتی کی لکاشی ورئی زی قیامات بیا یو عمل نما دا رخلی کروڑو کربو حساب سارا گناہوں نے کلی کلی شوی وی تو خدای نے دا سوال کیس خدای مو خیوا گناہ کڑی وا دا کروڑو کربو دو موسیوی لی کلی دی خدای خو ظالم نہ دے عادل دے اغا یہ سے تو ای وی گناہ بنیاد کی خللو کروڑو کربو کسو نہ غنی عمل کڑی دی نہ سبا دا فیس بک کی غٹ دلیل دے سوشل میڈیا گناہ بنیاد والا گا پلکونو کسو نے عمل کی اندیشون سارا یو نیک اور وا کی اما لکونو کسو نے عمل پاو کا تو کتی کی لکائش مو پکور دے معاشرے کی یو دکھ دے یو دار دے اگر دا پارا یو کلپ جوڑ کا آگا شیئر کا اول خو گناہ بھی کاما گناہ نقصان در کئی وور دے جانتا وور لگاول دی حکوم وور سے بیا جانتا لگائی کا نا بیا کوشش وکا دا وور کی نور محسوس آوا نور سے ظلم آکا کم یہ گناہ کی ستا مبتلو ہے کا نا دا گلو بیا ما پرشن آوا دا وور نور ما پیلو کا نورو کسانو جڑو کی وور بیا ما لگا لکا یورپ دا غور امریکا اسرائیل لیبرل سیکولر دا غور سدے نن دنیا کی پہلو کو طالبان دو وجہ نہ پیدا شوی دے القاعدہ دو وجہ نہ پیدا شوی دے ایکسٹریم والا سکون تنظیم نے غاین دو وجہ نہ تھی دوی ازادی دورا پہلو کڑلا امن و شاد کو دا افراطی فکر تشدد والا شدت پسند وجود کر رہا ہے لہذا سوشل میڈیا اسلامی نقطے سے حرام شپ نہ نشے ویلے جائز خو احتیاط سے مدد ہوئے خلق ٹریفک سے گوڑی تا کینیا پکار دے اصول دیز داوی سوشل میڈیا تر نظر ٹولا اسلامی اصول پکار دے مو مد نظر وی معاشرے کو مشکلاتی پکار دے اگر سوشل میڈیا زر سے پیلاو کن خرابی دے یا اگر رای حل پیلاو کن خوشی نظر پیلاو کن تو شیونی بو سوچ وی